سلام، به برنامه اوج با من این بابک خوش آمدید. مهمان برنامه ما آقای سید اکبر آقا، رهبر شورای راه نجات افغانستان و رهبر جهش المسلمین پیشین طالبان است. بسیار خوش آمدید آقای سید اکبر آقا. در مسئله پروسه صلح با شما آغاز می کنیم. تازه حکومت افغانستان، ریاست جمهوری افغانستان خواستار این شده تا نام سران طالبان و گروه طالبان در فهرست سیاه سازمان ملل متحد باید درج شود. در تازه ترین مورد آقای عبدالله این مسئله را مطرح کرده. از سوی دیگر فراخوان صلح هم مطرح میشه. فکر میکنید که با دو حرکتی که از سوی حکومت افغانستان مطرح میشه و آنچه که شما به عنوان اقدامات صلح در مسئله میان حکومت افغانستان و طالبان و پیش میبرید، واقعا پروسه صلح با امین دید نتیجه بده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول دادی خبر چی مرتش متوجه سو چی و حکومت پر طول دنیا کی یو حکومت دی او که اوس په افغانستان کې وګورو حکومتونه متعدد دي. قانوني حکومتونه چې دي دوه دي په افغانستان کې، چې یو البته په شارو کې یو لا د باندې طالبانو حکومت دی، او که داسې وګورو د خارجانو حکومت دی څلور سو. نو دا چې د افغانانو دلته په شارو کې حکومت دی، عبدالله جلا حکومت دی، د اشرف غني جلا حکومت دی، دا خپله په بې نظمي او بې ترتیبي باندې دلالت کوي چې بې ترتیبي زموږ په ملک کې وجود لري او جریان لري. دا یو دوهم افغانان نږدې اندازې ته رسېدلي دي چې په صلح کې نه نوي کسانان په افغانانو کې چې وپوښتې هغه صلح غواړي په افغانستان کې، او مثبت ګامونه او مثبت حرکتونه غواړي. د دې په ځای باندې چې عبدالله راولاړېږي یو منفي حرکت رامنځته کوي، دا به د ټولو افغانانو په زړو په فکرو کې دی منفور ګرځي. خب آقای سید اکبر آقا، اظهارات که از آدرس حکومت افغانستان مطرح میشه پس از عملات خونینی است که طالبان در چند روز گذشته انجام داد و صدها افغان به شهادت رسوند. دا داسې موضوع نه ده چې یوازې د طالبانو په سړی دغه کې، که سړی وګوري پرون په خوست کې په یوه مدرسه باندې حمله سوې، د اوولس کسه طالبان د مدرسې چې په هغو کې کوچني کوچني طالبان هم دي هغه په شهادت رسېدلي دي. نو دا د افغانستان د جنګ حالات دي. خدای دې زموږ ملک د دې حالاتو څخه وژغوري. نو که یوه طرف ته وګورو چې طالبان لکه تا چې وویله چې داسې کېږي، په دا بل طرف کې هم سړی نظر وکړي چې هغه بله ورځ مخکې شپو کې په کونړ کې څه حال جوړ شو، تر هغه وروسته په جلال آباد کې څه حال جوړ شو، هغه بله ورځ په غزني کې څه حال جوړ شو، پرون په خوست کې څه حال جوړ شو. یعنی دا د لنډ وخت هغه موضوعګانې چې د پیښېږي په بمبارو کې یا په چاپو کې چې هغه په لسګونو خلک د منځه ځي، دا داسې لنډ دغه وخت دی چې دا طالبانو تر هغه جنګو وروسته دي چې طالبانو دغه کړی. خو البته زه دا وایم چې دا ملک ضرورت چې ته لري چې په افغانستان کې صلح راسي او مذاکرات وشي. نو هغه جنګو درېدل زما فکر باندې په مذاکراتو باندې بنا دي، که مذاکرات وشي مذاکرات خپله جنګ بندي هم کولی شي. اما این توجیه میتونه شده که آقای سید اکبر آقا که مثلا حکومت میره بمبارد میکنه، طالبان هم میایه با سنگین ترین حملات تروریستی و حملات انتحاری مردم عام هدف قرار میده؟ زه خپله دوام لکه ما چې وختي در توله چې جنگ که د حکومت ته طرف ملت ته ولس خلک د منځه ځي، او که د طالب د طرف د ولس خلک د منځه ځي، دا د زغملو نه دي د ولس خلک. اما لیکن دې ته ضرورت شته چې نن سړی په سل کې نوی حصے دې ته صرف کې وو، په دې کې ځان مشغول کې چې د افغانستان ته صلح راسي، او افغانستان کې یو داسې واقعي صلح چې په هغه رقم باندې چې اوس مثلا موږ اوس ګورو دلته د سولې پیغامونه ډېر راغلي دي، خو دې حکومت ته چې موږ ورولي دي یا مو هغه سره خبره کړې ده، هغه پیغام نه دی قبول شوی. خو داسې واقعي صلح چې هغه پیغام واقعي صلح قبول شي او په افغانستان کې مذاکرات، یعنی پیغام سوی حکومت افغانستان قبول نشوه؟ موږ مخکې تللي وو قطر ته پروش کال پروژه کې، هلته طالبانو داسې پیغام و چې زموږ دفتر دې خلاص شي، او موږ دې د پاکستان سره ماورا د افغانستان د حکومت سره مستقیما مذاکرات وشي. خو موږ دا خبره راله اوله ورځ مو دلته تاج الدین محمد ته وکړه، بیا مو هغه استانګزي ته وکړه، بیا اتمر ته ما دوه درې ورې وکړه، خو هغو غوړ نه دي ګیرولی. یعنی حکومت با توجه به این که طالبان خواستار صلح با حکومت افغانستان شد و بحث گشایش دفتر مسائل دیگر مطرح کرد، شما با مقامات افغان مطرح کردین، هیچ توجهی صورت نگرفت؟ هیچ توجه نداره. خود دونی ویل هستم غیر در طالبان در ویناس در واقعیت سلی طرفداری اغه ملت افغانستان ملت تر شاه ولار که واقع صلح. اما در گذشته طالبا بود که گفته بود که ما طرف مذاکره ما دولت افغانستان نیست، ما با آمریکایی ها می خواهیم مستقیم مذاکره بکنیم. اغه په دې صورت که کېدل چې
د افغانستان حکومت مشتسته معلومی دی چې دلته د امریکایانو سلطه ډیره و زه به بعضې شیان درتوم کته چې په جریان کې یاست د کرزي په وخت کې د امریکایانو سره ډیر بندیان و په زوراو بندیان و هغه کرزي دین راوستل خو بیا د اشرف غني په وخت کې بیرته ولاړ هلته په دغه کې ځای په ځای شوه د امریکایانو په پرموده باندې نو د دې سره داسې معلومیږي چې دلته په افغانستان کې د امریکایانو بې مشورې او بې مسلحت حکومت څه نشي کولی خو طالبان اوس هم البته داسې وایي چې مذاکرات کېږي په هغه مذاکراتو کې به حکومت او د افغانستان حکومت او طالبان او درېیمه خارجیان دا به ټوله ناستي دا په دې نسبت دا خبره کوي چې خارجیان دا ومني چې سبا موږ د افغانستان سه وځو او دا خبره هلته دوی ته تثبیت شي که سبا دوی د افغانستان د حکومت سره مذاکرات وکړي مذاکرات کامیابۍ ته ورسېږي د خارجیانو نه یې خوښ دا مذاکرات دغسې بې پایدې ولاړه آقای سید اکبر آقا شما در حال میگین که با آجی دین محمد معاون شورای عالی سال آقای استانکزی رئیس امنیت ملی و آقای عنیف اطمر مشاور امنیت ملی رئیس جمهور مسئله را شریک ساختین که گفتین که توجه نکرد اما حکومت افغانستان برعکس مسئله را میگه که پاکستان آلی طالبان آلی دست پاکستان است و بر هر پیام صلح حکومت افغانستان پاسخ رد میده دا فکر کوم چې دا حالت تا جنگ دست حالت دی دوا جانب چې په جنگ کې مصروف خلګي یا مشغول خلګي هغه اتمن را ولاړیږي په یوه طرف باندې د یو چا طرفداري ثابتوي په بل طرف باندې د چا ته د طرفداري نسبت کوي زه خپله دا وایم چې موږ د خلاصون د لارې شورا یا راهنجات افغانستان شورا په دې فیصله رسېدلي یو چې په افغانستان کې بې ملته بله لار نشته چې ملت ته افغانستان کولی شي چې په افغانستان کې صلح راولې ملت یو مستقل ملت دی هغه خپل ځان ته استقلال لري په استقلال باندې او بل مسلمان ملت دی حکومت افغانستان خود نماینده ملت افغانستان میگه نه تاسو په جریان کې یاست چې افغانستان حکومت ته که وسړی وګوري څونې رایه وړي دي او په کوم حالات راغلي دي او ملت ته افغانستان دوه رئیس جمهور نه خوښوي چې عبدالله جلایی یا بل جلایی په داسې رقابت باندې سر راغلي خب مسئله حکومت وحدت ملی د زمان آقای کرزی تنها آقای کرزی رهبر حکومت افغانستان بود و رای هم از مردم گرفته بود اما طالبا با آقای کرزی هم صلح نکردند نه زه دومره خبره کوم چې امریکایان افغانستان ته راغلي دي تر هغه وخت ورادیه پاتې چې جنګ په افغانستان کې شروع شوی دی د هغه ورځې سخت مذاکرات ته سولې ته ضرورت ته که کرزی هم په داخل ملک کې داسې نه دي کړي چې هغه د سولې ډېر طرفداري یې کړې ده یا ډېر کوشش یې کړی دي تاسې په جریان کې یاست چې د کرزی په غوښتنه باندې د قطر دفتر جوړ شو چې کرزی ویل د طالب د ادرس چیرې دي او کوم ځای ته د طالب ته ورسم خو بیا هه د ده په غوښتنه باندې جوړ شو بیا ده په د یوه بیرغ په سر باندې د قطر دفتر وتړي نو دا د کرزی هم داسې و په افغانستان کې خپل وخت یې تېروي او داسې صلح یې نه غوښتله چې هغه دی قرباني ورکړي دی د چوکۍ څه دورې شي د ده په ځای باندې سبا یو بل مسلح سړی راشي په افغانستان کې چې هغه جنګ نه غواړي هغه په افغانستان کې یو نظام غواړي د مسلمانانو نظام غواړي د خارجیانو غوتل غواړي داسې څوک یعنی شما اینجا تصویر مستقل از طالبان ارائه میکنین که طالبان در مسئله صلح استقلالیت دارن با حکومت افغانستان نه نه زدش نه وامه زه وامه ملت تا افغانستان ته دی مراجعه وسی ملت تا افغانستان خپل ځان ته استقلال لري هغه مستقل ملت دی هغه په دې خپل ملت په خپل ملک باندې زړه خوږیږي او دلته داسې نظام راولي چې هغه د ملت ته ارا او د افکارو سره مطابق نظام وي چې د مسلمانانو نظام وي داسې حالات دلته راولي چې خارجیان د دې ځای په سمه طریقه باندې د افغانستان نه ووځي او یو منظم سم حکومت دلته په افغانستان کې جوړ شي دا زه دا وایم چې ملت ته خارجی ها که در حال برآمدن نیست بلکه در حال افزایش است یعنی تا زمانی که آمریکایی ها در افغانستان موجود باشه طالبان بر علیه حکومت افغانستان می جنگند درست است حوزه دنیا خبر کوم چې د خارجیان و راتګ افغانستان ته پایدا نه کوي افغانان ته که تاسې په جریان کې دي تاسې یاست چې روسانو هم افغانستان ته په دې نسبت باندې لاس راوړت کی چې امریکایان د ماتې سره مخ شول هغه امریکایان چې یو نیم لک دوه لکه په افغانستان کې وجود درلود په هغه وخت کې امریکایانو څه نه وګټل اوس په 15,000 20,000 باندې هم څه نشي ګټلی نو زما فکر باندې جنګ د حل لار نه ده په افغانستان کې په جنګ باندې مو مشکلات نه حل کیږي یګانه د حل لار چې ده په افغانستان کې مذاکرات دي او مذاکرات د پاره زما فکر باندې وساتت یوازې ملت ته افغانستان کولی شي نورې نشي کولی آقای سید اکبر آقا شما در حال مسائل مطرح میکنین که بارها حکومت افغانستان آدرس صلح خود پاکستان را خطاب کرده
و پس از اعلان استراتژی دولت آمریکا، دولت دونالد ترامپ در قبال افغانستان و جنوب آسیا با وضاحت مطرح کرد که پناهگاه های امن تروریستان در پاکستان است. پاکستان میتواند که حل مشکل قضیه جنگ افغانستان با طالبان مطرح بکنه. پس زمانی که مسئله پاکستان در میان باشد، چگونه این خوشبینی مطرح شود که طالبان در میز مذاکره با حکومت افغانستان حاضر شود؟ ز فکر کوم چې امریکایانی او غلری هم په دین او مذهب زمر سره جلا دي، چې کاپیران دي دوه غزې لري زې راغلي دي زمر په افغانستان کې دې تکي چې په افغانستان کې دې راته شروع دي دا لار واخه دا لار ماخه دا خودودی ملامتیا ده. دوم که پاکستان مر په افغانستان کې مداخله کوي، دا هم د پاکستان ملامتیا ده چې په مر په افغانستان کې مداخله وکړي. دا ما فکر نه میکنید که یک بخش ملامتی به طالبان هم برمیگرده؟ ما چې وختي در ټول چې مر یوازې توجه خپل ملت ته پکار ده او خپل ناشر ته پکار ده چې خپل افغانان یو بین الافغاني جوړه وکړي، یو بین الافغاني مذاکرات وکړي. په هغه صورت کې چې بین الافغاني مذاکرات په افغانستان کې وشي، حتماً به مطلب د افغانان ته پلاس ورځي، صلح به راځي، دلته به یو منظم حکومت جوړي. مذاکرات بین الافغاني بین افغان ها بس درست است، اما باز هم برمیگردیم بر ای که طالبان بر این تاکید دارن که تا نیروهای آمریکایی در اینجا است ما با حکومت افغانستان صلح نمیکنیم، بس نیروهای آمریکایی را هدف قرار دارن. حکومت افغانستان میگه که تا زمانی که پاکستان در قضیه افغانستان دخیل است، طالبان اختیار صلح با حکومت افغانستان نداره. مذاکرات بین الافغانی چطور صورت میگیره؟ زه فکر کوم چې د طالبانو نظر یو څه وشته دي. طالبان وایي چې محلویش دی امریکایان معلوم کی د وتلو مذاکرات شروع شي. دا خو ډیره درسته خبره ده چې امریکایان محلویش معلوم کی چې زه 15 میاشتې یا 10 میاشتې وروسته د افغانستان وځم، نو په هغه صورت کې مذاکرات دلته شروع شي. دا خبر ده که دا حکومت د طالبانو سره ومني، نو زما فکر باندې په افغانستان کې به صلح راسي او په افغانستان کې به آرامش راسي، مشکلات افغانانو به سره حل شي. آیا دید طالبان برخلاف دید آیسای اینجا میتونه که چی شود؟ چون مسئله آیسای و رقابت پاکستان، شما میبینید که پاکستان چی چیزی اینجا دنبال میکنه؟ زه فکر کوم چې دلته څو خبرې شته. یو که حکومت په قصدن طالبان د پاکستان په غیږ کې راچی او لکه ور اچي چې دغسې دی، دا خو بېله خبره ده. که سړی دې ته متوجه شي، طالبان په قطر کې خپل سیاسي دفتر لري، د مذاکرات لپاره خلک لري، د پاکستان هغه نه ده خوښه. دا خپله په دې باندې دلالت کوي چې طالبان په د ځان دپاره یو دونی استقلال لري چې د پاکستان بې اجازې او بې مصلحت او بې مشورې دوی په افغانستان کې مذاکرات شروع کړي. د قطر دفتر چې دی هغه مسته، خو بیا هم وسته چې په جریان کې چې حکومت راولاړېږي، هر وخت دا خبره دغه کېږي، دا اوس کې ډېره ګرمسۍ وه چې د قطر دفتر دې وتړل شي. دا د دې دپاره چې نور هم پاکستان د طالبان د پاکستان په ویش کې ورولویږي. خو زه خپله داسې وایم چې طالبان یو اندازه چې دا د قطر دفتر په دې باندې دلالت کوي چې دوی په افغانستان کې استقلال لري. خب یک دید در مورد دفتر قطر همین است که دیدگاه دفتر قطر با دیدگاه طالبانی که در پاکستان هستند زمین تا آسمان تفاوت داره، و حتی طالبانی که در پاکستان هستند و عملات تروریستی و جنگ های را سازماندهی میکنند، حتی سر نقش دفتر قطر هم حساب نمیکنند. نه نه، د طالبانو قطر دفتر چې دی هغه پوره د طالبانو په واک کې دی. د طالبانو د قطر دفتر د طالبانو په واک کې دی. د طالبانو بې مشوري او بې مصلحت چې د خپل مرکزیت لري، دغه مرکزیت یا امارات لري، دغه امارات بې مشوري کار نه کوي. خو زه وایم دې ته ضرورت شته چې دغه قطر دفتر کلر مستقل دی، کلیر مستقل دی، خو د دې سره تر اوسه د مذاکراتو لړۍ جاري سوې نه ده. که د مذاکراتو لړۍ جاري شي او په داسې رقم باندې مذاکراتو لړۍ جاري شي چې یو سم صحیح واقعي میکانیزم جوړ شي، هغسې میکانیزم چې هغه د افغانستان د ملت د ارادې سره برابر یا د افغانستان د اسلامي نظام سره برابر میکانیزم یې، زما فکر باندې که طالب مخالفت وکړي په هغه صورت کې به ټول ملت ته طالب شاد شي. آقای سید اکبر آقا، پس از فشارهایی را که آمریکایی ها بر پاکستان وارد کرده، با وضاحت چند روز پیش وزیر خارجه آمریکا گفت که اگر پاکستان بر علیه گروه های تروریستی و پایگاه های گروه های تروریستی به ویژه طالبان در خاک پاکستان اقدام نکنه، ما خود ما اقدام میکنیم. فکر نمیکنید که اینجا فشار بر پاکستان باعث از این خواهد شد تا طالبان هم تا اندازه زیر فشار بیاید؟ زه فکر کوم چې افغانستان کې زمر جنگ خاص خارجان جوړي، په دې کې هیڅ شک شبه نشته چې خارجان په افغانستان کې نور جنگ تیزوي. دا اسانه خبره ده چې خارجان ووایي چې دا پردي ملک ته راغلي یو،
نه مو په دین باندې ملک دی او نه راته نږدې ملک دی نه راته همسایه ملک دی دلته راغلی یو او په میلان میلانو خلک مې دلته په شهادت ورسول په میلانو خلک مو په لکو خلک مو یا په زورو خلک مو د اول ورځې تر دې ورځې پورې په بندو کې واچولو کوانتنامو ته مو خلک بوتله دا افغانان دا په ملت و په ارته زموږ سره جلا څوک دي موږ به د دې ملک ووځو دا جنګ چې دی زموږ په افغانستان کې دا چې ارته کیږي دا خارجیان کوي په افغانستان کې دا چې خارجیان په پاکستان باندې نن فشار راوړي دا واقع فشار نه دی خارجیان په افغانستان کې جنگ غواړي په جنگ کې دوی خپل مفادات لري او په جنگ کې دوی خپل هغه شی چې د دې چې کوم شي اگر خارجي ها مسئله جنگ افزایش میده چرا داخلی ها می یک افغان دیگه افغان هدف قرار میده شما در حملات اکثریت حملات تروریستی و انتحاری که میبینین نیروهای خارجی هدف قرار نمیگیره مردم عام و یا هم خود افغان ها هدف قرار میگیره افغانان یو عنانه ده اول سر بلکه مسلمانان و عنانه ده چې خپل اسلامي ملک ته چا په اشغال کې نور کوي کدا خارجان لکه اوس چې په افغانستان کې حساب باندې وکړي په سل کې اویا واتیا افغانان په دې باندې دي چې افغانستان د اشغال لپاره راغلي دي نو دا افغانان خپل اسلامي عنانه هغه د لاسه نه ورکوي خامخا د دې خارجیانو په مقابل کې به جنګ رواني خو زه وایم چې دا یګانه دا اکثریت جنګ در افغانستان در مقابل خارجي ها نه زه وایم یګانه به دغه خارجیان د افغانانو په د اصلاح او صلح او جوړه د خارجیانو په وتلو باندې کیږي که خارجیان په افغانستان کې ووایي وغواړي چې واقع سولې په افغانستان کې راسي نور دي د خپل مالویش معلوم کړي د افغانستان تش په جریان کې است ولې کړه دي ورسره امضا نه کړه کړه دی هغه سړی و چې امریکایانو سره دی اول واري رالی په افغانستان کې مسلط شو ولې د لس کاله پاتې کېدل کړه دي ورسره امضا نه کړه کړه دي خپل په عام مجلس کې ویل چې دا خارجیان نه وځي موږ ته کړه دي ویل چې دا خارجیان چې افغانستان ته راغلي دي دلته مطالب لري یا مطالب نه دي تر سره شوي که چې دغه مطالب دوی تر سره نه کړي د افغانستان څخه نه وځي نو زه خپله دا وایم چې په خارجیان که اوس غواړي چې په افغانستان کې صلح راسي هغه یګانه د دوی د اشغال پای ته رسولو او د دوی په وتلو باندې کیږي که دوی خپل مالویش معلوم کړي چې موږ د افغانستان څخه وځو زه فکر کوم چې افغانان به ټوله سره وړونه دي او لکه یعنی تا زمانی که یک بار دیگر تکرار میکنم که تا زمانی که شما میگین که خارجی ها از افغانستان بیرون نشوه جنگ طالبا در برابر حکومت افغانستان ادامه خواهد داشت از دو نیوایم چی خارجان خپل محلویش معلوم نکیده و طلو برعکس چی دیگه که شما میگین که معلوم نمیکنه برعکس افزایش نیرو هم اکنون دادن زده چی بایم چی خپل محلویش معلوم نکی تر مذاکرات و موضوع از پیکر نکن چی پا افغانستان که دی منستر هستی ده طالبان و ده حکومت ما ته چې تر کوم حده معلوم دي د طالبانو د حکومت د مذاکراتو موضوع یګانه موقف ده د خارجیانو په محل ویش باندې آقای سید اکبر آقا بس اقدامات را که طالبا اخیرا روی دست گرفته هدف قرار دادن مردم ملکی و به چالش کشاندن زندگی مردم عام در افغانستان چیزی که بیشتر یک چالش کلان بر مردم افغانستان ایجاد کرد فکر میکنید که از لحاظ شرعی واقعا این اقدامات جنبه شرعی داشته باشه ما چې مر دا دغه تطلیل و د قطر ته لکه بیا مخ کې مر په یو میاشت مخه په دوبی کې یو ناشته و طالبانو سره دا خبر مر شریک کړی ده خو طالبان ډیر په دې کې سایه کوي چې په افغانستان کې ملکی خلک د منځه ولاړ نشي شما این مسئله که مطرح کردین پاسخ طالبا چی بودیم مثلا در ما آقا د دې کوشش کی چې ملکی خلق د من دولار نشي خو البته دلته تاسو په جریان کې یاست چې داعش په ملکی وجود لري طالبانو کې بل څوک هم به یې ما آقا قسم ضعیف نه مسئولیت را که خود امارات اسلامی طالبان یا ذبیح الله مجاهد سخنگوی این گروه مسئولیت عملات به عهده میگیره مثلا حمله بر پکتیا، حمله بر میوند، حمله بر کابل و ده ها عملات دیگری که صدها افغان بیگناه قربانی شدن و شهید شدن خوزه خپل ده زن دونیوهایم چیز ما نظر دستی دی چی هر ملکی و گری چی پا هر طرف که ده من دزی اگه باید چی مرد باقند اگه خوش نکو که ده طالبانو پا طرف که ملکی و گری ده من دزی نو په دې بنا باندې تاسو وینئ چې موږ د رای نجات افغانستان په نامه باندې دلته په افغانستان کې داسې کار جوړ کړی دی چې دا مشکلات افغانانو حل شي لکه ما چې درته وویل چې اوس لکه تا چې اشاره ورته وکړه د طالبانو بعد بادشان ته
ما دا د حکومت لا درته وویل چې مال په دا لنډ وخت کې په غزني کې اوس دا نن اوس تا چې ناست وه زموږ سره درې غزنیچان ناست وه چې دا ګریانې کولې چې په لسګونو خلک هلته د منځه ولاړه پرون د مدرسو طالبان د منځه ولاړه وه بله اوس په کونړ کې خلک د منځه ولاړه دا شیان ټوله په جنګ کې د منځه راځي کوشش د دې په کار دی حکومت اول مسؤول دی د دې چې ځان ته حکومت وایي او مرکزیت یې نیولی دی چې ډېر کوشش وکړي چې د صلح دپاره یا د افغانستان د حل د مشکلاتو د حل دپاره قرباني ورکړي تر چوکۍ تیر شي او مطلب که اوس طالب دا ووایي چې خارجیان دې ووځي ملت ته مراجعه وکړي ملت ټوله په دې باندې دی چې د افغانستان څخه خارجیان خپل مالویش معلوم کې ودي ودي په خپل دغه باندې چې خپل څونی وخت کې وتلی شي دې ته ضرورت شته یعنی موږ ټوله د دې طرفدار یو چې په افغانستان کې به چې مشکلات حل شي هغه یګانه مشکلات په دې حل کېږي چې په افغانستان کې جنگ بند شي جنگ چې دی هغه په ملک ته بدبختي راولي نو دا چې ما مثالونه د کونړ و نور و نور درکړه دا خپله په دې باندې شما فکر میکنید کې جنگ طالبان به خاطر شریعت و تطبیق دین اسلام در افغانستان زه خپل د دنیا مې چې خارجان راتک طالبان چې په هر غرض او مطلب لري کچوکی لري ک شریعت لري کبل خود د سر خپل مطلب دی ظاهر خلق ته دوه شاندغه کی چې هغه ملت غواړي وای خارجان دی ودي په دې کې دی نظام د مسلمانانو راسي دا ملت اگر ټول ملت بس خروج خارجی ها در افغانستان مطرح است روابط طالبان با روس ها چی معنا میدن زه غندم که روابط طالبان د روسانو سره لري دا ناروا کار دی مقامات روسی گفته که ما با طالبا روابط گسترده‌ای داریم ایرانی ها هم گفتن که ما با طالبا ارتباطات داریم یعنی شما میبینید که با گذشت هر روز این مسئله زیر سوال میره که طالبا به خاطر دین اسلام میجنگن اینجا بس منافع مطرح میشه و یا هم مثلا از روس پول میگیره و برای آمریکا استفاده میکنه زدون یک خبر کوم چیزی مسلمانیم بل خبر د اسلام په بنا کوم په افغانستان کې که هر څوک مداخله کوي د روسانو سره ما جنگ کړی دی زه د خمسو ورونه می شهیدان سیوی دی هر څوک چې په افغانستان کې هر مداخله کده روسیه کده امریکایی ما په افغانستان کې خوښ نه دي یعنی شما این اقدام طالبان هم نقد میکنین که روس پول بگیره و برای آمریکا در افغانستان استفاده کنه زوام که روسانو سره طالبان همکاری کوي یا روسان د طالبانو سره همکاری کوي خود دو نوایم چې روسان یو کاپیران دي هغه خبره سند نه ګرځي د دې لپاره چې دوی وایي ما د طالب سره کومک وکړي که طالبان وایي چې ما د روسانو څه شی اخیستی دي یا ځینې اخلي دا زه خپله ښه نه بولم دا د ملک سره جبر دی و از کشورهای مانند ایران یا چی؟ ایران هم داست زه خپله دا وایم چې هر چا سره دا ملکونه چې زموږ په ملکی سوی مداخله کوي بعد مداخله کوي هر څوک کوي زیم مخالف یم در مورد پس از شما دیدین که مثلا روابط را که به وضاحت ایرانی ها گفت که ما با طالبان چی داریم و پس از این که اختر محمد منصور رهبر پیشین طالبان هم از ایران به خاک پاکستان داخل شد مورد هدف عملات هوایی آمریکایی ها قرار گرفت فکر نمی کنید که طالبان هم اکنون از مسئله جنگ عقیدهی و مذهبی بر آمدن داخل یک جنگ سیاسی شدند که بدون خبر از تو کم او روسان ولی په افغانستان کې مداخله کوي ایرانی ولی کوي د دې پښتنه کوم زه به د دې وجه درته روسان په آسیا کې د امریکایانو راتګ افغانستان ته نه یوازې افغانستان ته دی دا آسیا ته تکلیف بولی او ایرانیان دا خپل ځان ته تکلیف بولي چې ما ته تکلیف دی نو زما په فکر باندې که روسان مداخله خپله یادوي او یا امریکایان د ایرانیان خپله مداخله یادوي چې دی کوم هغه به هم په دې کوي خو یګانه د دې ټولو مداخلو د مخنیوي دپاره دا دی چې خارجیان د افغانستان ووځي د روسانو مداخله بنده د روسان مرمت کړي دي په افغانستان کې ولکه په افغانستان کې دي اما روس ها از طریق طالبایی کې بیشتر نه طالب ادعای تطبیق اسلام مطرح میکنه برای امریکایی ها زبا دون تا ته اطمینان درکم چې په طالبانو کې مشران اکثر از ما سره په جهاد کې و زه مشروم په جهاد کې په جوبه کې را سره و ما ته د خلکو عقیده معلومی دي چې د روسانو سره دوی څونی د روسانو سره پرت لري هغه خلک روسان افغانستان ته نه راولي دا به تا ته اطمینان درکم نه اما بالاخره کمک های مالی شانه میگیره زه به خبر تا تو وکم د کومکان د مالی کومکو دا نوم چې د طالب سره به کړی یا به نه کړی یا به لښ کړی یا به ډیر
روسان چې کومکونه د هر چا سره کوي په افغانستان کې کې د کمونیستانو سره کوي کې د بل چا سره کوي کې د بل چا سره کوي د دې لپاره نه کوي روسان نور تم افغانستان ته نه لري چې افغانستان ته نور دوی راځي. خو شما میگین کې روسها را بر اساس شناختی که شما از رهبرای طالبان دارین هرگز نمیگذاره که روسها را در افغانستان بیارن، اما بالاخره پول گرفتن از روس، استفاده او بر علیه آمریکا در اینجا خود افغانها افغانستان خراب میشه و افغانها تمام میشه. خواهی سید اکبر آقا از خپل دنیا وایم چې روسانو خود مداخله ستا په فکر باندې دا نوې مداخله نن وکړه دا شپارس کال چې په دا مداخله کې موږ روانو د افغانستان را روانو په دې کې یو څوک نه ودرېدلی چې دا شپارس کال مداخله د کومې خوا په افغانستان کې راغله. خو زه خپل دنیا وایم چې دا زه مطمئن یم د دې سره چې خارجان ټوله په خارجانو پورې توقف لري که دغه راغلي خارجان چې په افغانستان کې نن ګزاره کوي دا نن خپله د وتلو نیټه معلومه کړي یا په وتلو باندې شروع وکړي زما دا یقین دی چې روسان بلا ده. اگر خارجی ها زمان خروج خود فراهم بکنه با توجه به این که قراین بسیار جدی اسناد بسیار موثق وجود داره که طالبا با ایرانی ها چه ارتباط داره و پاکستانی ها چه ارتباط داره، شما پس از پیروزی جهاد مردم افغانستان در سالهای پیش دیدین که پاکستانی ها با افغانستان چه کرد؟ چه زمانت وجود داره که یک بار دیگر طالبا به دست کشورهای همسایه افغانستان یک بار دیگر به کام نابودی نبره؟ افغانستان یک ملت داری، ملت دا افغانستان چی ده چه شاعت ها نداری ری اغا سری کامیابه که داری نسی، ملت دا افغانستان چی دی اغا ده روسان و سن نفرت داری، ملت دا افغانستان پا افغانستان که روسان نگواری. نو که چیری طالبان سل واری ده روسان راولی اول خو په طالبانو باندې زه دا دغه نه لرم چې د روسانو افغانستان ته راولي، زما سل په سله کې دا یقین دی چې طالبان هغه طالبان چې په مشرانو و مداخله کشورهای همسایه هغه طالبان چې د طالبانو په راس کې دي هغه زموږ سره د جهاد په وخت کې و په دې روسانو کې ټوک ټوک سي و روسان افغانستان ته نه راولي، په دې کې هیڅ شک شبه نشته. ایرانیان افغانستان ته نه راولي، په دې کې هیڅ شک شبه نشته. اما لیکن دا ټوله سلسله او اساس چ خونساکیری د روسانو د ایرانیانو د نورو نورو مداخله د دې خارجانو راغلي خارجانو په وتلو پر خونساکیری کدا راغلي خارجان د افغانستان اوزي ملت بم سره یو سي جنگ بم د منځولار چی د ترتیب و نظم د حکومت تم تراسي د روسانو خپل بم پټسي د امریکایانو خپل بم پټسي بلانسایه کی د خپل بم پټسي زکه چې ټوله به ترتیبي او به نظمي یا د خلکو توقعات افغانستان د مداخله د پاره هغه په جنگ که جنگ په افغانستان کې معنی سیاست او وقت تمندزي. بسیار تشکر آقای سید اکبر آواز حضورتان در برنامه اوج امشب و شما هم تشکر بنده عزیز که این بحث با ما تا کنون دنبال کرده. تا برنامه بعد خدا نگهدار.